دلوی او بخون کی خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د هیواد حق او داغی په لار کې قربانی ورکول ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ټول یو ځای شئ، د الله رسۍ کلک ونیسئ او تیت او پره کیږئ مه. زه ګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا هیواد د هیوادوالو په زړونو کې ځانګړی ځای لري، او هغه ته غاړه خودنه یو داسې فطرت دی چې سم بشري نفس پرې ګرځېدلی دی. که چېرته ته غواړې چې د یو سړي وفا او عهد معلوم کړې، نو د هغه غاړه خودنه خپل هیواد ته وګوره او خپل ورونو او د هغه هڅونه وکړه او په هغه څه باندې د هغه ژړا وګوره چې په تېر وخت کې ترې غلطیانې شوي دي. هیوادنۍ مینه او هغې ته غاړه خودنه یو دینی وجیبه ده، نو د همدې لپاره اسلامي شریعت هیواد ته غاړه خودنې لپاره بلنه ورکړې ده، او همدارنګه دې ته یې هڅونه کړې ده چې د هغې د ترقۍ ودې او پرمختګ لپاره کارونه ترسره شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مدینې منورې ته هجرت وکړ، نو خپل وطن مکې مکرمې ته یې نظر واړولو او وی ویل چې ته څومره ښایسته وطن یې او ما ته څومره خوږ یې، که چېرته ما زما قوم زه له تا څخه نه وی ویستلی، نو زه به هیڅکله نه وم وتلی. او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته یې هجرت وکړ او هلته یې استوګنه غوره کړه، نو الله جل جلاله څخه یې دغه دعا وکړه چې مدینه منوره هم هغه ته محبوب او ګرځوي، لکه چې وی فرمایل: اے الله، ما ته مدینه منوره محبوب او ګرځوي لکه څنګه چې مکه مکرمه زما لپاره دې ګرځولې وه، او د هغې څخه هم زیات مینه راکړې. هیوادنۍ مینه یوازې په خبرو باندې نه کیږي چې وویل شي، او یا هم په شعارونو باندې نه کیږي چې پورته کړی شي، بلکې دا یو سلوک او قربانۍ ورکول دي پر هغه څه باندې چې تا ته ډېر ګران او پاک وي. هیوادنۍ مینه دا ده چې په ښه ډول سره هیواد ته غاړه کیږدي، او د هغې د امنیت او برقرارۍ لپاره کار وکړي، او همدارنګه د هغې د ودې او د پرمختګ لپاره هڅې وکړي، او د ټولو حقوقو او واجباتو ته درناوی وکړي. حقیقي هیوادنۍ مینه دا ده چې د هغه په لاره کې ځان قرباني کړي او د خپل هیواد لپاره قرباني ورکړي تر څو د هغې عزت او لوړ شان وساتلی شي. د هیوادنۍ حقونو د جملې څخه یو هم د هغې په لاره کې قرباني ورکول دي. بې له شکه چې د خپل ځان قرباني کول د هیواد لپاره د قربانۍ د لوړو مرتبو څخه ګڼل کیږي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: من المؤمنين رجال صدقوا ما عهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. لمؤمنانو څخه ځینې داسې شخصیتونه شته چې له الله سره یې کړې ژمنه رښتیا کړې ده، له هغو څخه چا خپل نظر پوره کړ او څوک د وخت راتلو ته انتظار باسي، هغوی په خپله کړنلاره کې هیڅ تبدیلي رانه وسله. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته زیری راکړی دی چې د هیواد ساتونکي او همدارنګه حمایه کوونکي چې خپل ځانونه په دې لاره کې قرباني کوي د اور څخه به خلاصي مومي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: دوه هغه سترګې چې اور به ورته نه رسیږي، یو هغه سترګه ده چې د الله له ویرې وژاړي، او بل هغه چې د الله په لاره کې ساتنه وکړي. نو د همدې لپاره د قربانۍ خاوندان د الله جل جلاله له لورې غوره کړی شوي دي، او د انبیاو رښتینو ویونکو او صالحانو په جمله کې ګرځول شوي دي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهدا. الله دا کتنه غوښتنه چې په تاسو کې رښتینی مؤمنان څوک دي، او د هغو څخه انتخاب ولې غوښتل چې په واقعي توګه د رښتینولۍ شاهدان وي. په بل ځای کې فرمایي: ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
وحسن أولئك رفيقا. هغه څوک چې د الله او پیغمبر اطاعت وکړي نو د هغو خلکو ملګري به وي چې الله پیرزوینه پرې کړې ده، یعنې پیغمبران رښتیا ویونکي او صالحان. د هغو ملګرتیا څومره ښه ده چې چا ته په برخه شي. ټول ثنا صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی، او درود سلام او برکت دی وي په نبي کریم صلی الله علیه وسلم، د هغه په اله او په ملګرو او په چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. د هیواد وجبه په خپلو خلکو باندې دا ده چې د هغې ټول بوج په غاړه واخلي، او د هر هغه څه ته غاړه کېږدي چې د هیواد ګټې پکې وي. که چېرته هیواد دوی څخه دا غواړي چې خپل ځانونه قرباني کړي، نو باید دریغه پکې ونه کړي او خپله دا وجبه ادا کړي تر څو د هیواد ګټې خوندي شي، او هیواد ته باید غاړه کېښودلی شي او د هغې سره مینه وکړی شي او په اخلاص ورته کار وشي. د هیواد په لاره کې قرباني یوازې یو نسل ورنه کړي، بلکې د هیواد ټول وګړي باید دا کار ترسره کړي، او په ګډه سره پرله پسې ټول نسلونه د هیواد د ودې او پرمختګ لپاره کارونه ترسره کړي. همدارنګه د جملې څخه بل هم د خپلې وظیفې او وجیبې په ښه ډول سره ادا کول دي. عامه دنده یو امانت او مسؤلیت دی چې د هغه په یاد ادا کړی شي. باید دا یو شرعي او هیوادنی وجیبه ده، او په هغې کې پاملرنه کول پخپله د فساد د خطرناکو ډولونو جملې څخه ګڼل کېږي، او له همدې لپاره انسان ته مناسبه ده چې د هغه زړه او ضمیر ژوندی وي او همیشه د مسؤلیت احساس وکړي. همدارنګه له دې جملې څخه بل هم د هیواد بیرغ او د ملي سرود او د ملي نوامیسو او د هیوادنی شعارونو ساتنه ده. بیرغ د دولت شعار دی، او همدارنګه هغه عنوان دی چې د هغه ګرچاپېره د هیواد ټول وګړي چې په داخل کې وي او که په خارج کې راټولېږي، او د هغې د چتر لاندې ټول لاسته راوړنې او پرمختګونه ترسره کوي. نو هغې ته درناوی کول د لومړیتوبونو د جملې څخه ګڼل کېږي، او د هیواد د جوړښت د مهمو بنسټونو د جملې څخه ګڼل کېږي. همدارنګه له دې جملې څخه بل هم دا دی چې په بهر او داخل کې په ښه ډول سره نمایندګي وکړی شي، او په ټولو هیوادنۍ او نړیوالو غونډو کې د هیواد نوم لوړ وساتي، او په دې باندې هڅه وکړي تر څو د هیواد بیرغ په ټولو هیوادونو کې لوړ وساتي. او انسان باید تل د خپل هیواد لپاره ښه استازي په توګه سره کارونه ترسره کړي. همدارنګه له دې جملې څخه بل هم دا دی چې هیچا ته اجازه ورنه کړل شي چې د هغې په خاوره او شتمنیو باندې تیری وکړي، او یا هم وینا او عمل سره زیان ورته ورسوي. نو د همدې لپاره د هیواد د دښمنانو مخه باید ونیولی شي، هغه که په خبرې سره وي که په نفس سره وي، او هم هر هغه څه چې دفاع لپاره اړین وي. الله دې زموږ ګران هیواد مصر او د نړۍ ټولو هیوادونو ساتنه وکړي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.